دا یک شمې پوره زغرمه مهال د نمروز ولایت مقام د ځانمر ګبرت شاید وو د دې ولایت امنیه قماندانی دانه تایډوی چی ګواکې ځانمر ګای برید دي د ولایت په مقام کې دنه شوي وی خود د نمروز والي وای چی یا ځانمر ګای بریدګر لوړاندې د ولایت په مقام کې ځای پر ځای شوي د نمولي په خبره وړاندې لدی چی ځانمر ګای بریدګر خپل ټاکلي هدف ته ورسیږي د ولایت مقام ساتونکو لوري پیژنل شوی او د لمنځولولو پر محالې پر ځان پوری تړلې چا ددون کوټو کو ته هم چا د نور کړی ته نن ورځ والی په دې پیکه کې یوازې د درې کسانو د ټپیکې دوه راپورنه تای دی وي د دښمنانو د پلان لمخي یو بریدهګر راغلی او دلته یې په جې سو یو مخکره دین سندې خپل ځان ته انفجار ورکي نو مکسره کوم قهرمان مجاهدینو غازیانو یوغه په دازو کې بریدهګر وو وزل سو او بیا تابل کوم توکي انفجارې سره د سره وو اوغه ته هم انفجار ورکړل سو ز الحمدلله بخير و غیم هیڅ مشکل نشته وخته د سرپرست حکومت لرې سي دو سره 13 کال د بلخ ولایت په مقام کې لچاوني ورسته د دویمه چاونه د دا چی د ولایت په مقام کې تر سره کیږي د چاړو کار په هند د نمروز په ولایت مقام کې چاوني ته پکاتو دا ډول برډون حساس بولی او وایي چې د 16 سيزو جګړو بهرنیو استخباراتو ته په افغانستان کې د وخت برډون د تر سرهوي زمينه برابر کړی ده په دې وهات کې تقریبا <تصفح> 15 سل وهکای کیږي چې جنگونه روان دي او دلته په دغه 15 سل وهشت کال کې دومره اجنټان د یو دو اخووه په تربیه روزل سوي دي چې هرګړي وګواړي د افغانستان پر زړه دوي کاروي دغه انفجارات چې په افغانستان کې د منطقي او د جهاني هوادونو د د استخباراتو کار په افغانستان کې وګواړي چې د افغانستان امنیت ګډوډ کړی امارات اسلامي په دې باندې خپه کیږي چې ګوندې هوادونو د یو شمیر د لټپلچ پری به هر کړي د دوی سره په تقابل کې د دوی دو په اړه باندې منفی تبلیغات کوي نو د دې لپاره به د مارث اسلامي مسولیت لري چې د افغانستان ټول ولایتو کې وي د علاقد رین نې ولی ولاسوالین نې ولی د کابل ولایت نه نې ولی چې ولی کابل پایتخت ده دوی باید د امنیتی کمر بدونه جوړ کې د شپې له خوک مين نه وایي جات کې د چارو نور کار په هند بیا چنګار کوي چې سرپرست حکومت دې ورته بریدو د مخنیوي لپاره ل خپل ظرفیت استفاده وکړي ځکه د دوی په خبره وخت بریدو رکولای شي چې د امنیتي وضعیت د خلل ترڅنګ سرپرست حکومت ته خاص پیغام ورکړي ظرفت سازی ها هست اما ایک امروزه در افغانستان نابرابری ها دمان زده میشه هدف از ای هست که فیاصلی په مملت و حاکمیت او ایجاد کنه و از طرف درستجه بین المللی افغانستان را تلجلب ده ک افغانستان در حاکمیت خود هم تامین امنیت کرده نمیتونه بر جهان میشه که او مشکل زاه باشه ل دیواند د حکومت لړپړو شرواکو ویلی هیڅ چاته به امنیتی وضعیت ته خلل اجازه ور نکړي او ان گواخه کړي ک کوم څوک د اوسنی حکومت په مقابل کې واقع شي لا سخت برخلیک سره به مخامخ شي